السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سعودی عرب کی کا وستاسو کفیل ساسو شریکا مؤسسہ ساسو صاحب العمل یا کمپنی وغیرہ تاسو لپاره ټایم باندې تنخواه نه درکوي تاسو معاوضه نه درکوي یعنی مطلب د دې خبرې دا دی کچری تاسو د خپل کفیل سره کار وکړي یا د شریکې سره کار وکړي کمپنی سره او تاسو لپاره ټایم باندې پیسې درنه کی تنخواه درنه کی معاوضه درنه کی یو ټایم فکس شوی مختص شوی چې بده ټایم به تاسو تنخواه ملاويږي او تاسو سره هغه عقد ساين کړوي هغه اګریمنت ساين کړوي او هغه حق درنه کی په ټایم باندې نو اوس به په سعودي عرب کې د دغې خلاف ایکشن اغستلی کیږي او په دغې باندې به امپوز کیږي فاین یعنی غرامه مخالفه به صاحب العمل ته ستا ملاویږي یا ستا کفیل ته کمپنی ته شریکې مؤسسې ته او دغه غرامه دغه مخالفه چې کوم ده دغه به 15,000 ریاله وي یعنی 5,000 ریال غرامه به ملاویږي هغوی ته کم چې خپل عمالانو ته یا امپلوئی څومره امپلوئیز چې اوسه کار کوي هغوی ته په ټایم باندې معاوضه نه ورکوي پیسې ورته نه ادا کوي د دې چې کوم حق دی هغه ورته نه ورکوي نو اوس په دغې خلکو ته دغې امپلایر ته دغې چې کوم روزګار ورکوونکو والا ته صاحب العمل شریکه کمپنی مؤسسه دیو ته به یعنی مطلب که تاسو مکتب عمل ته لاړ شئ یا وزارت الموارد البشریه ته لاړ شئ او تاسو په خپل کفیل شریکا مؤسسه صاحب العمل باندې کیس وکي یا داسې پی یو هغه وکي کمپلین وکي شکایت چې زمونږه کمپنی زمونږ کفیل زمونږ صاحب العمل مونږ ته په ټایم باندې تنخواه نه راکوي یا مطلب تاسو سره څه پروف وي څه ورګه غوندې وغیره او تاسو لاړ شئ نو بالکل مکتب عمل به په دغې باندې اکشن اخلي او ستاسو کمپنی شریکا مؤسسه ستاسو کفیل صاحب العمل ته به غرامه میلاویږي او هغه به بیا د دغې تاریخ نه بعد په دوباره باندې دغه نشي کولی که بیا هم کوي نو هره میاشت په دې ته په دغې تاخیر کېدو باندې په دغه ناوخته کیدلو باندې چې دوی تنخواه نه ادا کوي خپلو مالانو ته هره میاشت په میاشت په دوی ته 5,000 ریال غرامه 15,000 ریال غرامه میلاویږي بلکل دا نظام چې کوم دی په دې باندې کار روان شوی دی او اوس چې کوم عامل ته خپل حق نه میلاویږي نو هغه خپل د صاحب العمل خپل کفیل باندې شریکه باندې مؤسسه باندې مکتب عمل ته تللی شي په هغې باندې شکایات کمپلین یا کیس فایل کولی شي درج کولی شي او بلکل په دې باندې به کار عمل راوړلی کیدیږي او کار به کیږي دغه خبر راغلی دی په اخبار السعودیه باندې تاسو ته ما د دغې وضاحت وکړو د مزید اپډیټ ویډیوګانو دپاره علی خان آفیشیل ځان سره او علی خان سکلز ولاګز د فیسبوک پاڼه ځان سره سبسکرایب فالو کړئ چې تاسو ته دغه شانتي د سعودي عرب لیټسټ نیوز خبرونه دغه چې څومره هم راځي دا به تاسو ته میلاویږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.